هغه شپږ ځوان لوبغاړي چې روان غازی امان الله له سټیس الیو کې ښه ثابت شوي. ویډیو تر پای وګورئ او فری یوټیوب چینل در سره لازم سبسکرایب کړئ. د اووم پړاو غازی امان الله له سټیس الیو په دوام تر دې دمه نه سیالۍ ترسره شوي او د معلوماتو له مخې یوازې شپږ اووه سیالۍ پاتې دي. تر دې د مللي سیالیو په لړ کې هندوکا سټرایکرز لومړی، ماهی پر سټارز دوهم، پامیر لیجنډز درېیم او میوند چمپیانز چې تر دې دمه ډېره بده روانه ده څلورم ځای کې ده. د دې جام سیالیو کې درې هغه غوره توپوهونکي چې تر نورو ډېر ښه ځلېدلي عبدل مالک، درویش رسولي او بهیر محبوب دي. عبدل مالک په دې سیالیو کې څلور لوبې ترسره کړې دي چې تر دې دمه یې پکې 301 منډې ترسره کړې دي. دوه نیمه سلیزې او یوه سلیزه ترسره کړې ده. د منډو او سطې په هره لوبه کې 2.15 دی او د روان پړاو غازی امان الله له سټیس الیو مخکښ توپوهونکی دی. د دې جام دوهم مخکښ توپوهونکی درویش رسولي دی. درویش چې د افغانستان کورنۍ کرکټ او په ځانګړي ډول غازی امان الله له سټیس الیو کې له ټولو غوره او بهترین لوبیز ریکارډ لري، دا ځل یې هم د لوبډل مشرۍ د سخت فشار باوجود غوره توپوهنه کړې ده. درویش رسولي په 15 لوبو کې 244 منډې ترسره کړې چې یوه سلیزه او یوه نیمه سلیزه په خپل نوم لري او لوړې منډې په یوه لوبه کې 138 دي. د منډو او سطې هره لوبه کې 8.3 دی. درویش رسولي په همدې سیالیو کې تر دې دمه د زیاتو باونډرینو د وهلو ریکارډ هم له ځانه سره لري. بهیر محبوب په 15 لوبو کې 240 منډې ترسره کړې دي، څلور نیمه سلیزې لري او په هره لوبه کې د منډو او سد 8 دی. لوړې منډې په یوه لوبه کې 2 دي او د روان پړاو درېیم غوره منډې جوړوونکی بلل کیږي. بهیر محبوب هر کال بهترینې سیالۍ ترسره کوي خو په ملي لوبډلې کې د ټاکل کېدو باوجود هم په 11 کسیزه لوبډلې کې نه لیدل کیږي. د توپ اچوونکو له منځه بیا نوید زدران لومړی مقام لري. دې نو په څلورو لوبو کې د 10 لوبغاړو په سوځولو سره مخکښ دی. درې ځلې په یوه لوبه کې 3 لوبغاړي سوځولي دي. په دوهم ځای کې بیا فرید ملک دی چې څلورو لوبو کې 8 لوبغاړي سوځولي دي. فرید ملک سږني سیزن کې د توپ اچونې سربېره په توپوهنه او توپ نیونه کې هم خورا ښه ثابت شوی او په درېیم ځای کې ځوان الراونډر شمس الرحمان دی چې په څلورو لوبو کې 8 لوبغاړي سوځولي دي. له ملتیا مو نړۍ مننه. شیر او سبسکرایب مهم نه شي. تر بیا ښې چارې.